قرآن محترم اوریدن کو شیخ القرآن علامہ حافظ ولی سیز سے دور تفسیر MP3 CD د پارا زمنګ د دکان پته یاد ساتئ اشاعت توحید سنت 61 اینڈ CDs مرکز دکان نمبر 23 عبدالرحمن پلازا نزدیک مین چوک جہانگیرہ روڈ سوادی پروپرائٹر انور شیر توحیدی موبائل نمبر 03015710 124 نکاح مقصد سے نساؤکم دیجان استاسو حرس لکم زید فصل استاسو دے فاتو راز حرسکم زید فصل تا انا شیطم سرنگی چوخخ استاسو کیف شیطم منکرین حدیث وی وہ رکھنا انا مکانی جرا غلے دے قرآن وی رازے دا کم زین چستاسو خوخی او حدیث وی نا چاک پشاغان دیکتو کو نا اللہ بہتو دا رحمت پا نظر نبوری لیکن اگی پا دین نہیں پہنچے قرآن وہی فاتو حرسکم زید فصل ترا زید دا آخو محل دا فرس دے آخو محل دا حرس نہ دے کیا غیر ترازی دا تپوس عبداللہ چکرالوی کرو اور غازی خان کرو دا غازی خان استازو عبداللہ چکرالوی اور دا عبداللہ چکرالوی استازو پرویز اور دا طول غیر مقلدین اول تھی دا سم رکی دی اسلم جیراج پوری غازی خان عبداللہ چکرالوی مرزا غلام محمد قاضیانے دا طول اول کے غیر مقلدین اور دا دین رست بیا دا جوڑ شوی بیا منکرین حدیث تی جوڑ شوی یا چاچے کم دے مرزا غلام محمد اگر دعوت نبوت اکڑا اگر دون اوچت اور سے اور دا ازار دے کہ سوک فقہ نہ بنی اب یا قاضیانی کی گئی یا پرویزی کی خدا کا خاتمت ایمان پاغے بانے یا رضا سوک چل امام ابو حنیفہ بھی عزتی کی تاخر کے بقاضیانی یا پرویزی کتو دے چلوے نسنا دیوی یہ فقہ تساجت تے و فقہ چل نہ بنی ایمان چنگول جنگران دی دے توبہ بھی اس تکم اول کے توبہ جلال الدین سیوتیم دعوت اجتہاد کرے علماء وطے راشا درے مسئلے و تو ہو لے وی پدیک با اجتہاد کئے خود سنور ائمہ پو اصول بنا گئے خپل اصول بگو اگر سر خپل اصول کم دیو لار درے و ذکور بیار آگئے من بربان ادر تو بیرستا وی زم اجتہد نے مزم مقلد دغا سے مولانا عبدالحیم غیر مقلد ادے تو بیرستا وقدمو ورام دلی گئے انفسکم دا پارا ازان نخپلو مطلب دا کہ دنیک اولاد دعا وارے اگر حدیث کے دعا خود شویدہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا شیطان زمانگ لڑکے زمانگ اولاد نے لڑکے واتقوا اللہ یریگے اللہ نا وعلمو یقین ساتھے انکم بشک تاسو ملاقو یو دیکھے گے با اللہ سرا اور زیر ورکا مومنانو تا اسنا چی تو نکاح پا مسئلہ کی راشی چی وس با گٹل غاری کنا لیکن چی وہ دکے دیو کو نوس با گٹل غاری اسنا چی گولو دا خدای کتاب پر دی اور دا تنظیم کار چی کم دے پرین دے یا ساتا چما وادو کو وس خوزاغا نیمہ کنا آخو منگا زادو اور وس خوزا اتر لے شما سبا گٹل غاری نوس خوزا قرآن تا نسنے گا اللہ وی واتقوا اللہ اللہ نے یہ ریگا سنگا یا ساتا چیو دیکھے گی با اللہ سارا پوادو بانے گوڑا قرآن پرین دے پوادو گوڑا دا دین کار چی کم دے پرین دے وبشر المؤمنین زیر ورکا مومنانو تا اتم قانون مطلب دا کلکتا قسم کری چیز بچا سرخی گرنکم یا دچا منش کی با اسلانکم دا قسم بماتے دا دی کفار باور کئے او اغکار چکم دے اغبت کئے او کچرتا قسم مات نکو تو گناہگار دا مطلب دا قسم بماتے او کتا قسم مات نکو تو گناہگار ذکر حدیث کی راضی من حلف علی یمین فرعا غیرہ خیرا منہ فلیکفر عن یمینہ ولیات بالذی هو خیر چاچے قسم دے یو کار نہ اکو اب جادے پوشو جو وہ دا خود نیک کارو ما خود نیک کار نہ قسم اکو دے دے قسم کفارور کی او اگر کار دکھو دا مطلب دا جنوی چی رسول کو اسما دا اللہ نم گوا کرے
دا خو بے ادبی دا کچر زب بیا دا سکو ولا تجعل اللہ مگر رب نم دا اللہ غربتن بانا دا پار دا قسمونو ایمان نمراد دے ما دہل ایمان یہ نکارونا چی دا کم کا دا پار قسم شوی ان تبرو دا احسان کولنا دا فرزدارے کولنا دا اصلاح کولنا پرنن دا خلقو کے یو مانا دا ولا تجعل اللہ غربتن لایمانکم ان لا تتقو ولا تبرو ولا تصلحو بین الناس دا دین سوگن مکوا چی تب چا سر احسان نکے دا چا مسک با اصلاح نکے اور تب تقوان اختیار ہے اور دیم مانا مگر ربینم دا اللہ دا پار قسم نبانا ان تبرو چی دب احسان کوم پر دروغ بان سوگن کی پر دروغ قسم کی چی زب احسان کو زب فرزگاری کو اور زب دا خلق و مسک اصلاح کو اور بیان احسان کے اور نہ اصلاح کے اب پر دروغ دے سوگن کری ودام کو واللہ خدا پاک سمیعون اور دل کے دار سو علیم ود پار سو دا بیانو دے یمین منعقد یمین منعقد اگے توئی چ په مستقبل باندې قسم اخلی شي زما دا کار نکو یا زما دا کار کو نہ کچر دی کہ دا قسم مات کو نہ کفارہ بول دا قسم کفارہ دا او قرآن کریم آ کفارہ بیان کرے دا وہ مسفارہ سورۃ مائدہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان نوسی آیت تے فکفارتہ اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ مطلب دا کرے چا قسم مات کے نہ کفارہ باور کے یا بلس مسکینان تا خوراک ور کے یا جامع یا عمر آزاد ہے ومن لم یجد سوک چی طاقت ندری فصیامو 3 ایام نہ روجی بنسی در ورزی پل پسے چی طاقت نہیں نہ دا در روجی بنسی پل پسے چاہی جزی دا کفارہ شوا نہ دے دے کی یمین لغوا او یمین غموس اغا بیانی غموس دا غفی قسم چی یو کار کری او سوگن تو کی مانا کرے یا نہیں کرے وی ما کرے نہ دیتا ہوئی یمین لغوا دارنگی یمین لغوا لیکن آمنگ چوائی واللہ باللہ کا بریان دا زیاد ہوئی اور لیکن اصل بے اختیار رازی دیتی یمین لغوا ہوئی دارنگی یمین لغوا اگتا ہوئی چی پکم قسم کی کفارہ نہیں خواہ کاغم منعقدی کا غموسی چی غموسی اور کفارہ پکی نہیں اور لغو دیتا ہوئی چی ستا پہ یو کار یقینی چی دا کار شوی دے اتو پہ سوگندو کی اور مس کیا کار نہیں شوی دا لغو دی پدی کے سمجھتا ننسیتا سو اللہ باللغوی فی ایمانکم پدی فیدی قسمونو لیکن نسیتا سو پاغا چقس کلیولو نستاسو مراد چنا اغیرین غموس دے جہنم کے بعد لغو پور کی چی پا دروغ سوگندو اللہ دے بخون کے صبرناک وس مسند ایلا ذکر کی نہم قانون اور لسم آنا ذکر کی مسند ایلا دا ایلا مطلب دے سوگن یو سلے خود تو ہوئی چیزا بتاتا ننزدی کی گم یا سلور ناشتی پکی یاد کری یا زیادو او یہ پکی اڈو ٹین یاد کرے نہ دے ٹین پکی اڈو یاد کرے نہ دے اور دے دا ذکر کی نردر پار انتظار دے سلور نیاشت کدی سلور نیاشتی که دے نزدی شو خود قسم کفارہ باور کی نوشو نشتا او که سلور نیاشتی که نزدی نشو ندیا نکاح مات دے یو طلاق باین راگے خواہ دا با نکاح نوی کی او که سلور نیاشتو نکم ویلی چه زمان دون نیاشتی یا نیاش یا درے ندی کی طلاق نشتا دخوا کدا مدہ کی نزدیک شو خو کفارہ باور کی او کہ نزدیک نشو نہ قصد ختم شو اور نکاح پاتے ذکر کہ نبی علیہ السلام دا کورنا یوم نیاش ایلا چکم نے کرے اور بیا خپل کور تلاغ نیاش پاس دا مطلب ندی توئی ایلا للذین پارا کسانو یولونا کہ سوگند کلی نبی بیان خپلنا انتظار دے سلور نیاشتو فإن فاؤ کدی واپس یو پدا سلور نیاشت کے اللہ دے بخون کے مہربان وإن عظم الطلاق کدی قصیر الطلاقو
اللہ دے اوریدن کے دار سو علیم تو پارسو والمطلقات یو رسم قانون مسئلہ طلاقو عدت دا طلاقو ذکر کی اور طلاقو یو بین الاقوامی مسئلہ وا ذکر دی تو جو دیر دشمنی پیدا کی نو قرآن کریم دا مفصل کر داغی تفسیر چکم دے اغیو کو دی آیت کی عدت دا طلاقو دا بیانی او بعضی وی چې عدت د طلاق نشتا د بعض سلفونو دا منقول خو لیکن دا قول صحیح نه دی ها هغه خزا چې هغه سره نزدېکت یا خلوت صحیحه نشوي بته څه کوئی دې کړی دا طلاق ولا بیا ور کړو نو د دې عدت نشتا دا بل سره بیا نکاح کول شي پاګه ټیم باندې لکه سورۃ احزاب کې راځي دویشتمه سپارہ یا ایها الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقوهن ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها يا ايها الذين آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم یو کم پنځوستم فما لكم عليهن من عدة تعتدونها تاسو نکاو کې خود سره او تاسو نزدېکت نه لري او طلاقم اغیره ورکړو نو داغي اس عدت کې کوم دی نشته دا هغه خزه اس عدت نشته او چې نه طلاق ورکړي شو ولا نزدېکت شوی نه بیا به هغه عدت تیری درې حیزه او وینځ چې کوم دی هغه به تیری دوه حیزه ځکه عدت خو د دې دی شي حیز کوم دی نو دا به تیری دوه حیزه والمطلقات طلاق شوی خزه انتظار بکی پزادونو درې حیزه قرو لفظ مشترک دی په معنا د حیز مرادی او په معنا د طهر مرادی د پاکوالی معنا باندې مرادی او په معنا د حیز مرادی دی آیت کی منگ دا قرون مراد امام سے اخلی حیض امام شافی اخلی طہر پاکوالے امام شافی لحات عائشی رضی اللہ عنہا روایت پیش کی چا عمرہ بنت عبد الرحمن دا دیو رے روا اغید خاون طلاق ورکلیو نچکن دا درین حیض شروع شو ناغی وکیو چا توزا تپاکے او ام المومنین او فرمائل چې د قرون مراد چې کوم دین حیض حات عائشہ دارنگی قاسم ابن محمد دی چې کوم دین مراد د حیض د قرون طهره حات عمر رضی اللہ عنہ ابو بکر عمر عثمان علی یعنی خلفائے راشدین دارنگی سعید ابن المسیب دا ټول چې کوم دین د قرون مراد حیض او پدی باندې عمل کړل امام ابو حنیفه چې د قرون مراد چې کوم دی نه حیض ولی قرع وی جمع کېدو ته نه جمع کېدل د حیض دا راځي پر حیض قرو وی انتقال ته نه حیض انتقال د رحم نه کوي دا رنګه صداست قرو راغله درې حیض راغلي نو قرو چې کم دی دا جو مذکر را نو کچری یو سره طلاق په حیض کې ورکی نو موږ وایو آیا دغه حیض په عدت کې حسابه او کدی حسابه کچری دی په عدت کې حسابيږي نو دې کو هم څخه مخاطب تیر شي کنه نو دا خو دونیم په راغله او کدا حیض پکې نه حسابه نو دې خاصه حساب دی او د دین علاوه درې نور تیرې نو درې نوم په راغله دا خو جوړیږي نه او چې مراد چې نو قرون حیض والے نو طلاق په طهر کې شو او عدت چې کم دی دا د حیض شو بس خبره سمجھ شو او کنه مراد ته طهر اخلي نو طلاق په طهر کې ورکول شي ځکه حیض کې طلاق ورکول دا ګناه دی نه چې طهر کې طلاق ورکړو نو آیا دغه طهر په عدت کې حسابه او کني حسابه کچره دا طهر په عدت کې حسابه نو دې کو خو بسټیم تیر شي دا څه خو نشي کېدای چې پاک شي د فورم طلاق ورکړي ځکه دته باندې پاکوالی سره لري خامخا پکې ټیم تیر شي لکه چې دا پکې حسابه
او د دین علاوه دو نور طهر راغله او کدا پکې نه حساب ادا طهر نافاسم حساب دے کنا نہ د دین علاوه چې درې طهر تیری نہ دین طهر نہ پسلا سبا عمل راغله دیو امام سے وہی کہ مراد قرون حیض طلاق بطہر کے راشی اب جابا دری حیض عدت چکم نے نتیج دارنگر امام ابو حنیفہ دلیل دے دا قرآن کریم آیت سورہ طلاق کی راجلون بیرو کو سلورم واللائی یئسن من المحیض ان ارتبتم فعدتهن 3 اشہر واللائی لم یحضنا واللائی یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن 3 اشہر واللائی لم یحضنا چې د کوم خود حیض ناراضی نو داغي عدت درې میاشتې دارنګه کوم خزا د حیض نه امیدي نو داغي عدت درې میاشتې پته ولګی چې چا حیض راضی نو داغي عدت درې حیض دارنګه ابن ماجه حدیث له چې فرمایي نبی علیہ السلام طلاق الامتی تطلیقتان وعدتها حیضتان د وینځ طلاق دوی او عدت یې دوه حیض دي نو مطلب سو دا آزاد خز عدت درې حیض په دې وجه امام صاحب د قولون مراد حیض وارث ولا يحل لهن ندی واد خود پارا چې پټ کی اغا چې پیدا کړل الله په ګلو داوی کې ګډ باندې بچي دې داوی کار کومه زما عدت چې کوم دی وګدي زدا زر وی زما درې حیض برابر شي اور ولې چې عدت وګد نشي دادی نشي وجه داغه دادا چې بچي بلچا کړل نشي بچي خود خاوند دی چې بلچا کړل نشي او په پردو بو دا بچي سیراب نشي دا مطلب ان کون نه اننا کدی یقین کی پالا پرز د قیامت وبعورتهن خاوندان د خذو لایق دی واپس کول دی په دغه موده کې اراده کی دی د اصلاح ینه طلاق یو یا دور کړي دي ښکارو الفاظ باندې نو دا طلاق رجعی دی دغه خاوند په دغه درې حیض کې دنه رجوع خو ته کولی شي او احق کوئی اسم تفضیل راوړو مطلب دا که د خزر رضا یو کني دیو ته رجوع کولی او ان ارادو اصلاحا دا کې ترغیبی دی دا احترازی نه دی چې که اراده اصلاح نه کوي دا د رجوع نشي کولی نه دا رجوع کولی شي خو رجوع مطلب دا چې تاسو اصلاح وکړئ نګره دینه خدا معلومه شوه چې د خزر حق نشته دا خاص یو شی دی نو قرآن وایي ولهن او اشتد پار لخذو مثل الذي پشان داغے غدیهن چی پر یہ خذو باندے دے بالمعروف مطابق دا قانون شرعی سن کے دخاون پا خذ حق شتا دک کسی دا خذ پا خاونم حق دے سن کے دخاون پا خذ حق دے دا خذم پا خاون حق شتا خود قانون شرعی مطابق نو بس ٹک شو کنا خذا خاون یو برابر شو کنا مثل الذي اور نہ خزم چکم دے گچک خاونم گچکی خزمم گچکی سریم پسٹیک تقرون کی نہ خزمم کی لیکن کہ نسل الذی راہ سرے حکومت کی نہ خزمم کی نسل الذی راہ نہ قرآن کریم جواب کی اور قرآن کریم دلتا موتور جواب چکم دے نور کی وڈر رجالے لیکن دپارا سڑو پدے خزمان دے درجہ اچت والے دے سرے پخز اچت دے سڑے حاکم دے او خزا محکوم دا سڑے طلاق ورکو دشی لیکن خزا طلاق دش ورکو دا ایوب پا وقت چکم غائلی قوانین جاری شیو اگئی که یو دفع دام وا چه خزم طلاق خاون ورکو دشی خزم هم طلاق ورکو اور دا مطلب دا بحیزم اور دام پکیو چه یو سڑے صدول خزی کو دشی نا خزا صدول خاوندان کو دشی دام وا غائلی قوانین کنا خبر چاہیے وللرجال علیہن درجہ وہ دا سڑو پا خود اوچت وال دے او کتو ہے چو وہ خود انسان نہ دے سڑے پہ وہ اوچت شو نو قرآن کریم جواب کئی چو بولے خود سم خود واللہ عزیزون اللہ دے زورور دا سزا بدل کی چو ختم بدی کی حکیم خاوند حکمت دے دا عرض کی دا اللہ حکمت ہی نتر اللہ حکمت والی چیز وس اغا کم طلاق دی چه دے پکی رجوع کولی شی و بعولتهن حق بردهن فی ذالک نا کم طلاق دی نا غیا یو طلاق او یا دوا
ہوچ سریحی پخکارو الفاظو کا الطلاقو طلاق دا واپس ہے مرتان دودی او اسنتان انوی مرتان مطلب مرتان بعد مرتين یعنی پیر بدو طلاق نور ہے یو طلاق ور کی یو طہور کی نہ چ بیا پاک شی نو بیا بل طہور کے طلاق ور دی تو وی طلاق سنی دا مطلب دا خود غیر مقلدین خبر لگا نا پوچھوی دا خود یہ غلطی کی اگر صحابی رفاعہ ابن رافع چاگا دری طلاق خود لور کریو پیر او اغی نکاح کرو ابو رفاعہ رضی اللہ عنہ سر او اغی نبی علیہ السلام تے شکایت کو نبی علیہ السلام دے تنشی واپس کے دے سو پور چتا سے نزیکت نہیں کرے نہ نبی علیہ السلام دا ولی نہ دے کہ دا خود دری طلاق پیر غویری دا نشی ندی سمانا فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ فرمائی مال خاون دری طلاق را کری او مالے چکم دے نفقہ سکنانو مقرر کرے او خاون مال دری طلاق را کری نبی علیہ السلام ماتا ہوئی کہ دا عبداللہ ابن ام مکتوم پکور کی عدت تیر کا نبی علیہ السلام دا ولی نوے کہ دا دری طلاق دا نکی گی دلی دا سو مطلب و دا طلاق مغلل بھی سڑیا صحابو دری طلاق ورکری دی او نبی علیہ السلام اغا نافذ کری دی ہاں دون دا چی دری پیر ورکول غورا نبی دنات دے گنا خدا نہ چی دکی بے شمار احادیث تھا پلے بارکی لیکن غیر مقلدین ہوئی دی اہل حدیث چلا منکرین حدیث اور چتے یہ ضعیف روایت بنقل کی چاہیے کہ محمد ابن اسحاق راوی دے کہ محمد ابن اسحاق امام مالک ہوئی دجال من الدجالی دا یہ دجال دے نبی علیہ السلام بتے درے طلاق صحیح شو نور دے دادا کتاب پورا تو گئی دلوں نہ خسیوا نہیں دا مطلب لیکن دا غلط ہے کہ دری پیر نہ واقع کی دا غلط ہے مختلف احادیث کی دے بار کی لا فرمائی گورا طلاق یو دی رجعی الطلاق مرتان دلتا کی طلاق رجعی ذکر کی دویم دی طلاق باین و ان خفتم اللہ یقیما حدود اللہ خود آئے ذکر کرنا دا طلاق باین اور دریم دی طلاق مغلظ فان طلقها من بعد فلا تحل له من بعد دا دی طلاق مغلظ دا دری قسم طلاق قرآن کریم ذکر کری نا مطلب فامساکم بمعروفین اسارو لی پخ طریقہ یا پریخوزل لی پخ طریقہ یہ کوئی اشارہ کا او کنی اشارے نچے عدد برابر چی نپری گزا خدا مکوا لکسن کی جاہلیت کی بیو سری خزے تووے کہ دا سے طلاق بدرکم کہ نبد خزکوم انا بد پریزم وی دا سنگا نا طلاق دے ورکڑو نا جا دے وطا رجوع کرا نا جا دے طلاق ورکو نا جا دے وطا رجوع دغه طریقه دے کولا نا اللہوی دا ظلم مکو یا کوئی اشارہ کے کستا سخوخی او کنی نپری گلے ولا يحل لكم ندی واسطہ سر پار اب تاخذو چواخلے مما دا غمال نا آتیتموہن چی تاس ورکلی اغیت شیعہ یو ذرا اغا مہر داغی نا بیان شیع رسلے چی تاس عرصو نا مال اغیل ورکر دے آن آغی شو خود چی نزدیکت او یا خلوت چی کم دے نا راغلی خوا آن آغی او رست بیان مسئلہ راغی اللہ ان خافا مگر کہ یری کی داد بارا چو بنساتی دی پولی دا اللہ نچی دی یری کی پیو بند سبکی فی تفسیریہ وین خفتوم کہ یری گئے تاسو چو بنساتو منگا پولی دا اللہ نشتر گناہ پدے دوارو فی ما پاغسکی افتدت چو فجور کی دا خضا پاگے یعنی دا خاون خضا فخلا خود دا خضا نا دا فخ بدرنگ دے اور دا خضا فخ نا دے کچھ بدرنگ دے داغی نا دا فخ ذکر آیات دو ام جمیل بارک راغلو دا ثابت ابن قیس ابن شماس بی بیوا آخ ایستوا دا پا مخدا سے داغونا گوندیو اور اغوال مہر کے یو باغ مقرر کرو داغی دینو خوا ناغران ابی یا رسول اللہ زدا سے کوما چی دا باغ دنا واپس ورکوما خدای مال طلاق را ثابت ابن قیس ابن شماس اغا منظور کرو اور او خلع چکم دے وشوا داغی بارک آیت راگے خوا دا خاون خواہ دا خور دین لکھوا اور دا خاون تاوی چی تاکم مہر مقرر کردے اگر مالا مرا کوا یا نور پیسے موالا و مال طلاق راکا
نہ کدغه دې منظوری او طلاق ورکی نه خیر دی دې ته وی خلع او دا طلاق باین دی مطلب دا طلاق باین کو رجوع نشي کولای خو بیا باندې کانه وکړي نہ که سوخ د دې دا اتفاق راي نه بیا باندې کانه دې ته وی طلاق باین طلاق رجی هغه ته وی چې پکارو الفاظ شي طلاق باین چې پکینایو الفاظ وي او نیت دې طلاق کړی زمره ته په ما باندې حرام ہے نہ حرام دو معنی کیږي یو دا چې ستا بی عزتی په ما حرام ده اذن دا چې ته په ما حرام ہے نہ د چې نیت د طلاق کړی نو طلاق واقع کړي چې نه کړي دا نه واقع دي نہ دې طلاق کو بیا نکاح نه دي کی واپس نشي وتلک حدود الله دا په د الله دی متی دی غیر دینا وتلک ما يتعدى سوک تیری د په د الله نه دا دي ظالمان فإن طلقها واستلاق مغلظ کچری دړي طلاق ورکړ خدتا فلا تحل له نرواچی دا خدا له د خاوند پارا من بعدو پس دریو طلاقنا حتی تدی پوری تنکحا چې دې کتو کی دا خدا بل خاوند سرا نکاح په معنا د وته حتی توسع نکاح په معنا د عقد مرادی او په معنا د نزدېکت مرادی دلته اعتراض دا کوي چې تاسو وایي چې کتاب الله مطلق دا په خبر واحد نو مقید کی نو حتی تنکحا دا مطلق دی نو چې مطلق دی نو تاسو ولې په حدیث د عسیلی باندې مقید کړی دی هغه د ابو رفاعه رضی الله عنه بیبي چې خاوند هغه طلاق مغلظ ورکړیو هغه نکاح کړو عبدالرحمن ابن زبیر سره او هغه د نبی علیہ السلام د اجازت غوښتو او نبی علیہ السلام وته فرمایلیو لا حتى تذوقي من عسيلته وهو يذوق من عسيلتك اور چې څو تاسو نه سکل یو بل هغه پوره نشي کېږي دا مقصد ده نو تاسو کتاب الله په دې ځای ول مقید کړی دا په احناف باندې اعتراض دی نو دا یو جواب دا چې دا نکاح په معنا ده وته دی اجماع اسمعوا كل شيء الا النکاح هغه ځای کې د نکاح معنا جماع یعنی توسع لکه موږ دا معنا من کتاب الله نه مقید کړي بلکې دا ذکر پته چې حق په خپل موجود دی دوی معنا دا چې دا حدیث د عسیلا دا چې کوم دی مشهور دی خبر واحد نه دی خدا سے تکلفی جواب دی غور دا چې نکاح په معنا دا وته ا اشکال نه راځي په دې ملک دا دورم تیر شوی چې طلاق به درې ورکړ درې نو مولا سے برادو دې سبق نو مولا سے بوتوي ټیک نه کنه سپکو مننه کنه خیرات هغه وی چې بالکل منلې دي یې ښا پته به ته یو غنټه پس بیا راشه مولا په طالب سره نکاح وکړو وته دې زیاده خاله شي هغه به حسینه چې کوم دین اوسه کړه تو مات کې نه زنګان کې بات پېږي اور مطلب دا غیبا دغه څه شو یو غنټه پس ما سره بیا راغی مولا په طالب ته راځي کنه څه کوي دغه اور طالب هغه برادو به طالب طلاق ورکا طالب طلاق ورکو بیا به پاغه سات داغي نکاح خاون سره نعوذ بالله دا متعین هم بدتر ناکار دی هو شي دا ناکار والم تیر شي حالانکه کوم خزل چې درې طلاق ورکړي شي هغه بیا نه حلاليږي چې څو پوری بل خاون سره نکاح نه کړي او بیا چې کوم دی هغه ود په خپل طبيعت طلاق نه ورکړي چې نکاح کی او بیا ول هغه په خپل طبيعت طلاق ورکړي او کنه ورکړي نه دی ورکړي علاقه بادر پار جیس کی اب ٹھیک رندیا کو طلاق ورکو دک ورکے عدت تیر کو بیا چې کوم دی هغه سره نکاح کو نه چې هغه وسره تش نکاح نه جماو کی او بیا ول په خپل طبيعت طلاق ورکی او داغه په کور کې به عدت تیری بیا نه پس داغه نه دا کدا روم دې کې نه خیر دی ولې کچره په شد حلاله باندې چې تو سره نکاح وکا بیا بوله طلاق ورکې مال به راکې یا ساته دا ګر نه حلالي
په دغه باندې حرمت غلیظه نه ختمېږي، ځکه چې نبی علیہ السلام په دغه دواړو لعنت ویلی دی، لعن الله المحلل والمحلل له. په حلالونکي هم د خدای لعنت، او د چا دپاره چې حلالېږي په هغه هم د خدای لعنت. نو لعنت په فعل حرام کې راځي، په حرامو باندې دا نکاح نشي جایز کېدی. او نبی علیہ السلام صحابو ته وایي اتعرفون التیسر مستعار، تاسو سوادی پیس پیژنئ؟ نو صحابه وایي نه، وی سوادی پیس هغه دی چې وسله ښځه له طلاق ورکي او دی ورسره نکاح وکړي د هغه لپاره حلاله کړي، بیا ورله دی طلاق ورکي، دا خو سوادي پیس دی. پوه شئ؟ دا مطلب دا نه کېږي. ښه په دې ملک کې دا دور هم چې کوم دی تېر شوی دی. دا په امام سے باندې دروغ او افترا ده. امام سے په سوانح عمره کې دانشتا دا ټول دروغ دي. امام سے نه قائد دي کوي لکه څنګه کنه په دا خبره هغه ته مفتی فرید وکنه اوس خو نشته، او هغه څه کړی مفتی فرید په خپل ځان گواہی کړو، وی زما ځان دا چل کړو چې طلاق ورکړ بیا ول راغی طالب سره باندې نکاح هغه په خپل ځان گواہی کوله، ځکه هغه دا جایز کړی. فین طلقها کله طلاق ورکړي هغه دین خاون فلا جناح علیهما نشتر گناہ پر دوارو ان تراجعا چې دی واپس یو بلتا ان ظننا کی یقینی ان یقیما چوب سات منگا پر د الله وتلک حدود الله دا پر د الله دی ویا ساته ګل طلاق پوس مور کوي ها دیت ابغض المباحات وي پر وو کارونو کې ناکاره کار دا طلاق کار کوی د پاره دا قوم چې پوریږي. وسو الطلاق مرتان په هغه باندې تنویر کوي او پاغي د غوندرنا چی. و اذا طلقتم النساء کلا چې طلاق ورکی بی بیان ودا فبلغنا نزیش اغی نیټه تا عدت لا پوره شری نه مراد د بلوغ نه مقاربت ته انقضاء نه ختمې دل نه. فامسكوهن اصال کې دي په طریقه یا پرې دوی په طریقه فامساكم بمعروف او تسريح باحسان التي شلو ولا تمسكوهن ميسار ردي زرارن د پاره نقصان لتا تدو چتا ہو جاتے ہو کہ پاگی چنے پریزی نے خزا کے ومن یفعل ذلك چاچو کداکار فقط ظلم نفسا فتاقیق ظلموں کو پخپلزان او من سے آیاتنا دا اللہ فتوقو چپاگی عمل نکے دارنگی یو براغی ما سل طلاق ورکری بل براغی ما زر طلاق ورکری. نبی علیہ السلام نے فرمائل دری طلاق شو اور دانو رید اللہ پا کتاب بانے توقی کری. دارنگی یو صحابی طلاق ورکلو زیادو نبی علیہ السلام او فرمائل ایلعب بکتاب اللہ وانا دین ازہرکم زما پا موجود گئے کی نخدے کتاب پور ٹوکی کوئے چیر طلاق و حد خود گری دے ندا زر و صد دا بگی لکم دینا رہا. وذکروا یاد کے نعمت اللہ احسان دا اللہ علیکم چکرے لے پتاسو نعمت ایمان مومنان پیدا کریے او اغا چرا دیگری بھی تاہتا قرآن اسنت نصیحت کی تاہتا پاگے لئے نعمت داو رزق ادا زان ذکر دو واتقوا اللہ یری گئے اللہ نا والطلاق مسئلہ کی گرز جاتے ہو نکے یقین ساتھ ہے اللہ نے پار سبانے پویا. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ کل کے طلاق ورکے خذلا ورسی گری نیچے تا فلا تعذلوهن میسار ویدی خطاب دے وارثان ہوتا این کہنا دنی کاکورن ازواجہن زڑو خاوندان سرا ازواج پہ اعتبار لما کانا مخی خاوندو کنا طلاق والا ورکلی دی لکہ ماقل ابن یسار رضی اللہ عنہ دخول لخاوند طلاق ورکو چکر علت ختم شناغت بیادی نکاح خواہشو کو ادام رضاوہ دو توینا تا زنگ بے قدری کرنا بے عزتی بھی کرنا دا شی بنو داغی بارکی اللہ آیت رو لے کہ وہ وارثانو ممن کوئے کہ چلے دی غدرو خاوندان سر نکاح کی بیا علاقی کے طلاق برے دری نہیں یہ بھی یاد ہوئی نہ تاسی منی کوئے ماں کہ دا زمان شرم دے یا خطاب دے خاوندان سر فلا تعدلوہن تا طلاق ورکری دی عدت ختم شو تو سر نکاح نکے نہ کاغب بل سر نکاح کی نتے ممن کو بازی کم طلاق ورکی او ادا بزمان سوک کی پخپرم نکی بلچم نپریدی اللہ وی ودام کوئے کا اذا ترازو کرے چرزائی بھی بینہم
پخپل مسکی بالمعروف مطابق د قانون شرعی ذالکا دا یعذ به نصیحت کو لشپاغی سرا من اغه چاته کان منکم چی پتا سو کی یقین کو ان په الله اپور د قیامت نہ پدی با عمل اغه سو کی ذالکم دا کار ازکا ډیر ورله استاسو لپاره او ډیر پاکون کې دے ازکا لکم ظاهر پاکی کتی من کې نه سباله به جنگ جګړه راځي نہ دا د جنگ جګړه نه پاکون کې دے و اطهر او د باطن پاکون کې دے زکات الله کتاب باندې عمل کو والله یعلم الله پوئیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوئیږئ والوالدات دولسم قانون مسله د رضاعت د پای مسله هغه ذکر کړي د طلاق مسله ذکر شو منس کې د پای مسله ذکر کړي د دې د پاره چې د بچي حق ضایع نشي د خزې د قانون حقوق هغه خو بیان کړو خو د دې د پاره چې حق د بچي هغه ضایع نشي نو قرآن کریم هغه پیش کړي والوالدات ومندي یرزعنا کئی باور کی اولاد خپلتا حولین کاملین دوکار پورا دا فتوہ خو پدیل کی مدد رضاعت دوکار دا ایمو سلاسو او دا صاحبین طول دا مذہب دے دا امام ابو حنیفہ مذہب دا دے چی مدد رضاعتو دا دونیم کار دا دونیم کار دا دا دلتا غیر مقلدین دا وڑی راغستی دے وہ دا قرآن دا خلاف کی حولین کاملین وہ دا قرآن دا خلاف کی نہ من وائی پا قرآن امام سے پوئی لکھا بل سکی نہ پوئی امام سے وہی دل تکی ذکر شوی دے عدد اقل کہ کم مدد رضاعت بکال اور حان میم احقاف کی پندسم آیت کے الت ذکر شوی دے عدد اکثر کہ زیادہ مدد دنیم کال دی دا دنیم کالو نسیوان نشتا نا مطلب وحمله وفصاله 30 شهرا ووصينا الإنسان بوالده حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا مطلب دا بار کرے دے مور خپل پر تکلیف وحمله مطلب دا حملته أمه كرها دلتا کمراتنا حمل دگیلی ووضعته كرها وس وحمله کتن حمل نبیا مران حمل دگیلی اخلی نا خو تاکید را رہے او تاسیس اولائی دا تاکید نو خدانا چی دا حملهو نمراد والا مدد گرزول دا بچی پغیر کی وفصالهو اب مدد پریکول دا آغا دا پرنا دیکھ ناشتی پغیر کی بچے گرزی دونیم کالا او پای چی کم دے نخوری دا دونیم کالا نپس آغا پل واخلی اپا دولدے پای دیش امام سے وہی دا عدد اکثر ذکر شو او التکی عدد اکثر ذکر شو دیکھ سے اختلاف دے حدیث ہوئی دا ہاں دا فاقی قیاس کرے دا فاس عقل دے نبی کو سب قرآن حدیث کی ذکر نہیں ہے دا ہی عقل دے پوش آخو نہیں جوڑی مطلب دا اللہ وی دا دونیم کالا وحمله وفصاله امام سے پدی دلیل نے بولے دے اور حمل پر معنی لاس کی یا دغیق کی گرزول داراغد دے سورت مریم وشتم آیت تھی فأتت به قومها تحملوه فأتت به قومها تحملوه قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا راوس دے اغا قوم تا تحملوه کہ پغیق کی نیولے دے تحمل سمانا دا غیق کی نیولے دغه سی وحمله مدد گرزول د بچی پغیق کی او جدا کول د پای نه د دې سماشي ینه دنیم کار دی حضرت شیخ الهند وای چې دوا کال ذکر کړو چې کچری یو دای د دو کالو نه سیوا ته ورکی نو په خاوند د هغه مزدوری نشته مزدوری چې نسی دا به دو کالو پورې او که د دو کالو نه سیوا هغه دای په ورکی نو دا د هغه خپل احسان دی مزدوری په خاوند نشته ذکر وکړه د دو کالو لمن دپار راغچا ارادت ارادو کی ایتم الرضاعہ چی پورا کی مدر پایو چی سوک مدر پای پورا کی ولی کن پورا کی دو کار نمخ کی جدا کی تدام خیم نو غیر مقلدین پا قرآن سپوئی اگی طرح قرآن راز معلوم دے چی دا دو کارے ولی ذکر کرو آخو پا یو حدیث عمل کی نور پاتی کری
پیو حدیث عمل کی وی کہ بیابان کے بات تکینے او کا آبادوں کی قبلے کا مقبول شاکول دوار یہ اور نہایت دے دبل اگی حسین پیو حدیث عمل کی دل تکی اور آگلے ہو ابھی تو باس کو میزا دے نہ خرید باس کہنو خبر شروع شوا ما تیت انما الاعمال بالنیات دار روایت بخاری نقل کرے زکم دا سرا سند نہ ہوا ہے تو سند بیان کر حدیث ایمان کو نہ لازم نہ میں تسند علی حدیث آپ تو چتا کہ حدیث نہ یاد او وقتی کہ کم دے غلط آ رہا میں عبداللہ ابن عمر وی کہ نبی علیہ السلام ما ولیدو کہ قبلے تے شاکر ہوا دا حاجت تو اور بل دے کہ وہی ابو ایوب انصاری روایت تے کہ میں مخکوے مشا کوے تسنگ چل کے دو حدیث مس کے تعارض دفع کا یہ بات خدا نے معلوم میں خد صلات جو کسوب بارہ کے دانور کی تور شی امش کی برکاتا یو رکعت یو رات کی راضی کہ نبی علیہ السلام پہ یو رکعت کے دو رکوع کری بلکہ ہوئی کہ سنوری کری بلکہ ہوئی کہ ذکر کری بلکہ ہوئی شپگی کری تب کم جو مانا ایو شو شولی چې موږ په حدیث باندې عمل کو دلته جو راغلو وی پاو دس کی نیت چې کوم دینو فرض دی ځکه انما الاعمال بالنیات اور کیسټ کې ماورې دو نه مې اوس مخامخ نه دی زه ته وایم چې دا خو د امام شافعي مذهب دی دا خو تر امام شافعي مقلد دی د امام سره د کې نه ذکر دي چې تر هغه تقلید نه کوي او چې نیت په او دس کې فرض دی نه چې وسله علم دي او راشه یو دوه رکعات نفل کا دا خو نیت نه کړي او منځ کو دا منځ شوی دی او کنه شوی کچره نشي دی خو سجده به ولسه کړي دا کافر دی ټول خلق د کافرانو او کشوی نیت نه کړي ته به څه وای اره ودا حدیث مطلب باندې پويږي انما الاعمال اعمال چې هغه عبادت مقصودی چې هغه وسیله او ذریعہ د بد عبادت د پاره نه او امام ابو حنیفہ نیت په اودس کول نه فرض کی هغه وی مانځه کې روزه کې جهاد د عبادت چې کوم دی دا غالب دی او په اودس کې جهاد د طهارت غالب دی ولکن یرید للطهارت نو په دې وجه امام سے وی چې دا ذریعہ د مانځه مستقل عبادت نه دی نو په دې وجه نیت په دې کې فرض دی نو په دې راز او په دې نو تو دی پویږي ای دا حدیث جواب کی راکم چې د قبله بارے کې بدايه منځ کې دیوال او نبی اسلام دیوال ها دیوال او کوم حدیث دا چې د قبله د مت شاګاین مخینه د بیان لپاره د بیان هم دی مخکول شاکول جیز او کوم حدیث دا چې د نبی اسلام ناس دی په دیوال هغه ټیک ده کنه هغه امام شافعي وي ولې غیر مقلدین کوئی چې پسارا کې یا پابادو داړ کې استقبال استقبال دی او دا حدیث راځي سورۃ دا نوٹ داود ها ایوی کله یو باندې منځو کار بل باندې نموز کو نبی علیہ السلام کو یو پیرا کړی دا کله پکې د کم ځای مراد چې کله یو کوا کله بل کو دا حدیث پر راضی پوي وعلى المولود له شرف پلان باندې رزقهن خوراک ورکول اغیتا اجامه ورکول دیتا بالمعروف مطابق د قانون شرعي او قران دا نه چې وعلى الوالد بلکہ وعلى المولود له معنا سو وعلى الذي ولد الولد له فاغه کس چې بچي داغه د پاره پیدا دي یې د بچي د پلان دی خوراک او جامه په خطر طریقه لا تکلفو تکلیف باندې شور کول یو نستا مگر طاقت داغه سره سمانا لا تزار تکلیف باندې شور کول مورتا په اولاد داغه او نه پلاتا په اولاد داغو چې مور وی رسلیت پوښا بچي د پوښا مزدور ولنسا دا بنوي دا رنګ پلار بم دانه کې چې د مور په نشتا یا په بچي خنه راځي ادي وینا نه د خولا مزدور نه سم دار به ځاتې نه او شتره په وارث پشان ده سمطلب یو بچي مړ شو داغه تر دې یارور دې هغه څه تربيت د کیله کسن چې پلار مور دي او ان اراده کې ارادو کې دا دواړه پلار مور په سوالم د جدا کولو د بچي پر زاد لري دوالو په مشوره نشتر ثبوت په دی باندې کله دو کال نمخ کی دی او کې اراده کوي تاسو ان تسترجعو چې مزدور د پيونه سه د پاره خپل اولاد نشتر ګنا پتاسو کله چې ورکه تاسو دي ته هغه مقرر کړی تاسو په خطر طریقه د پي مزدور نه سه یا دغه خدای چې کوم طلاق شوی دا اته ختم شو د دې بچی مور دا دا وی ته بل مزدور سره سه زبونه په ورکو نه الله وی ټیک د هغه مزدوری ورکه
دا موه چې دستا بچی دی بچی خدای نه دی مطلب دا مزدور لبا مزدوری زر ورکه چې داغه خدای عادي و چې شي چې تا ول مزدوری ورکړي واتقوا الله يرجع الله نا وعدمو یقین ساته ان الله بشک الله بما تعملون استاسو په عملونو باندې بصیر لیدل کړي عدت د طلاق بیان کو وس عدت د متوفا د کله خزه خاون چې مرشي نکداغي په ګډه باندې حملي خدای عدت داغي وزر حمل ان کچره خاون په کچ کې پروت بچي پیدا شو اب بچي ختم بیا دا بل سره نکاح کولی او کچره په ګډه حمل نه د هغه لپاره بیا کېم سلو ناشته او لسلو شیوی چې د دې لپاره ټیم دی ابعد الاجلین چې کومه نه چې درتي د حامله ده نو کچره حمل نږدې نو داغي عدت دې سلو ناشته لسلو او کچری سلو ناشته لسلو نږدې او حمل لري نو بیا د هغه عدت چې کوم دی هغه وزن حمل ده دا دې کوي ولیکن موږ وایو چې سورہ طلاق کې مطلقاً دغه راغلی دی البته وایي وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَنْ يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَنْ يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ خاوندان الحمل نیټه داغي دادا چوزيږي بچي مطلق عدت راغلی کتلاق وی کده وفات پدې وجہ عدت دا حاملې وزر حمل دا کاغذری کنيز دي او چې حمل نه نه به دانه ته ده والذین کسان یتوفون منکم چې مړي پتا سکے ويذرون ازواجا پریری بیانه انتظار وکي فزانونو سنور ناشته د سره دي او که بچي پیدا شنه بچي ختم دي اغه زنانا چې داغي اغه ربيعه بنت الواشق ربيعه بنت الواشق صديعه بنت الواشق هغه وی زما خاون چې کوم دې مړ شو او په هغه ورځ باندې زما حمل چې کوم دې پیدا شو چې زما حمل پیدا شو نو ما ځان خېسته کړ وی زما رشتہ دار راغې ابو السنادل او ما ته وی چې تني کاګه وی ما او وی ته بالکل نشو کوله چې سو پورې پتا سنور ناشتي او لسوي نیتی وی کله چې ما خان شو نو ما پرونه پسر کو لارم نبی عليه السلام وی ما ته چې صرف زما بچي پیدا شو او وز نکاح کوم ما ته ابو السنادل وی چې ته سره نشي کولای نکاح وی نبی عليه السلام ما ته فرمایل چې کچرستا خو خیر نکاح کولی کله چې تا حمل اوځيګاو نو بس نکاح کولی نو مطلب دا کدا چې حاملې عدت د هغه وزن حمل او د جاهلیت عدت یو کال د خځه خاوند بمړ شو یو کال بناستوا نه به غسل کو نه به صفائی کوله د چې یو کال به تیر شو نه په خر به سره کړه او په ټول کلی کې به وګرځول چې د عدت ختم شو او بیا دې چې کوم دی یو درې پچو ولا ورکه چې دا وکړو او هغه بزان اومګه په اخر پوری یاغه خر بمړ شو د ډیره ګندګۍ له زور به وجه دا د هغه راو اسلام سلور ناشتي او لس ورځې ولې سلوی خورځ بچي نطفي او سلوی خورځ علاقه اتیا ورځې شو اتیا شو کوم سو ناشتي شو سلور شو کوم هغه کم سلور درې ها درې ناشتي شوي بیا سلور چې کوم دی هغه مزغی ټوکړه دغه خو سلوی خورځ بیا دای سو شوي سلور ناشتي شوي کنه او بیا د غلس ورځې کې داغه اندامونه مکمل شو صاحب واجب شي نه حمل پر حد کې کار شي په دې وجه دا چې مقرر شوی دی چې حمل چې کوم دی دا ځای نشي ابن کثیر د دې حکمت دا بیان کړی دی فایدا بلغنا کله چې ورسیږي نیټه خپل ته نشته ګناه پتا سو په هغه سکی چې کوي دی په ځانونو مطابق د قانون شرعي والله خدای پاک بما تعملون خبير تاسو په عملونو باندې خبردار دی اوس مسله ذکر کی د خطبه دا چې کوم دین ذکر کی عیدت د متوفا دا جالسم قانون اوس دا سوال لسم مسله د خطبه لا جناح علیکم نشته ګناه پتا سو باندې پاغه سکے
چوران دکوی تاسو اغا من خطبت النساء نکاح پیغام خودتا اغا پا عدت کی دا اور تاسو اشارات کوئی نخیر دکھا دو وفات پا عدت کی اغا ناستا دا اتو توی یرا دیر خسرے و دا کور خاون مدام بے لنگ ساتا دا اور تا چرے بے لنگ وقت نہیں تیر کرے اجیر دانے بوی یرا دا خدای فضل سکال زمان گم دیر پسل شوی اور ازمان داڑوی چه ننگ والما ذکر بے دلنگی نو گزارن کی اور نو مطلب دای چاگا دا معلومی چی دے ماسل نکاح کروان دا سی اشارات کا کوین خیر او اکننتم یا پچوی تاسو پڑھو خپلو کے علم اللہ پود اللہ انکم بے شکر تاسو ستذکرونہن زب دے چی آداش بور کے دیتا اللہ ذکر ایجاد ورکو ولیکن لا تواعدوہن لیکن وعدہ مکوے دی سرا سرن پٹا چستا بخوشن ماسل منکا کے دام کوا ہاں مگر کوائے وینا خیستا لکہ دغی اشارات چکم دی ولا تعظمو قسم کوئے او قتل نکاح دا تلول نکاح حتی تردی پورے یبلغ الکتاب چی ارسیگ مدہ اجدہ نیٹی اخپلتا پا دغ عدت کی با نکاح نکوئے بولے کچر عدت کی نکاحوشن آغا نکی گی دیر خلقو پا عدت کی نکاح کو خاون دے مرو پا دوے مشرد مولا راوستو وی نکاح تو ولکہ داوری وی خفا ولا ماتو اور مولا سے بنکاحو کو آغا نکاح خو نکی پا عدت کیو اداغی دلان من ذکرت کی دا خوزنا ہوا اور یہ واضح دانا کی جی بدعات لازم کریو بلکہ آغا کارونے کریو تو قرآن و سنت چرم اگے پہ جیز نو آغا کارونے چکم دینو کریو آغا دا سے خبری نا حدیث کی راضی چی تکم خزا کین آبوین مخی چستا دا خز ارادی نمخ کی باغوین خیر دا بتازی تو باغوین چی سبال نفرت نہ پیدا کی اگر دا خبر ہو نہ اللہ وی نکاح پا عدت کی مکوی دا نکاح نکی وعلمو یقین ساتھ ہے ان اللہ بے شکا اللہ یعلمو پوئی گی پاغسو چی پرون استاسو کی دی یری گئے نا اللہ نا اللہ دے بخون کے صبرناک پھر لسم قانون بانگو ہے چا حکم بیانی چا اغیر مہر نی مقرر شوے دارنگے اغیر سران از دیکتم نی شوے نو قرآن کریم اغا پیش گئی لا جناح علیکم نشتر گناہ پتاسو کتلاق ورکے بیجانو دا مخید نز دیکت ناغی سرا چنن نز دیکت شوی او نہ خلوت صحیحہ شوی خلوت صحیحہ دیتا ہوئی چی خز خاون دا سی زی کی یوزے شی چی اغزے قابل بے جماوی او ہس قسم مجبوری دیتا نہیں نہ کدی جمع نہیں کری ان دا پشان دے جمع دے امام سے بوئی او دی ثبوت دا قرآن نہ کئی سورۃ نساء سپاری اخرو کو الٹوئی وکیف تاخذونہ وقد افضى بعضكم الى بعض واخذنا منكم ميثاقا غليظا ہاں یہ اجتماعات وكيف تاخذونه وقد افضى بعضكم الى بعض سرنگے تاسو اخذ اعمال پتاقیق سرا یوزے شوی دی بعض پتاسو کے بعض سرا دا افضا معنی خلوت صحیحہ ستاسو مست خلوت راغلے رے ولی اغا مہر داغی نو واپس لے نو مطلب دا چنے جمع شوی اور نہ خلوتی صحیحہ شوی نو بیا داغی دا پار سے نشتا ہاں دون خبر ہے چی جوڑا جامع دا باور کہے امتعوہمنا او تفدو لہمنا اتاسنی مقرر کرے داغی دا پار مہر لم سردی او لم تفدو لہمنا او دے حرف عاطفہ امتعوہمنا سامان ورکے دیتا فمالدار باندے پانداز داغ دے پاجز باندے پانداز داغ دے لازم دی دا پنیکانو محسنین ذکوی چی وہ سڑے فاسقی اگا مہر سکی و خدمت سکی و طلاق سکی اگر دا دیو دا پروان ساتی و ام طلقتموہننا که طلاق ورکے دیدا مقیدن زیکت ناغی سرا او حال دائی چو مقرر کری تاسو داغی دا پارا سمہر ونصف ما نم ورکے داغا مہرنا چو مقرر کری تاسو بیا نم مہر چکم دینو ورکے نگور یو اغا خدا چی اغی سر نزدیکت شوی او خدمت شوی نداغی خود پورا مہر دے آبت نہ دے ولا یحل لکم ان تاخذوا مما آتیتموہن شیئا مخی ذکر شو
دویم اغا چې هغه د مہر نیو مقرر شوی نزدېکت نه شوی د جوړه جامه ده. دریم اغا چې مہر مقرر شوی نزدېکت نه شوی نو هغه د پاره نیم مہر ده. سلورم اغا خدا چې مہر ولا نیم مقرر شوی او نزدېکت شوی نو فقها دي کی داغه د پاره مہر نه شته. څومره چې د هغه په خاندان کې داغه د افضل مہر ده هغه مطلب ورکړي. الا ان يعفونا مگر کما کی دا خزه يعفونا جو مؤنث ده دانون د جمع مؤنث ده یا مراد چنه سړی مگر کما کی دا خاوندان نو بیا يعفونا دا جو مذکر شي یا ما کی هغه کس چې پلاس داغه کې اختیار د نکاح ده خاوند چې کوم دې زیات ور کوي نا خدا خو فلا معافی کو استاس یو بلتا نزدیک فرضگار رہتا ولا تنسوا الفضل بینکم دا غطول قوانین سره لگی قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین ولا تنسوا الفضل بینکم میر و احسان پخپل منس کی اقربین دا ورکے والدین دا ورکے ولا تنسوا الفضل بینکم احسان میر دارنگی کتب علیکم القتال پتا سے جہاد فرض دے کول کے بکن ٹول کے ولا تنسوا الفضل بینکم میر و احسان پخپل منس کے دارنگی یسألونک عن الخمر والمیسر ولا تنسوا الفضل بینکم شراب و جواری بنکے لیکن پخپل منس کی احسان رول ولی آبم نہیں ہے دا دی تو قوانین سر دی. ان اللہ بشکا اللہ بما تعملون بصیر ستاسو پا عملون باندی لیدن کرے شپارسم قانون مسئلہ دا مانزو وقاضیانو اسنا چه تاسو دا طلاق و مسئلہ باندی مشغول شے او دا اصل کارنگو دا غافل نشے دا مانزو دا غافل نشے چه قاضی سے بھی ما تا وقت نشتا دا مانزو اور زچے کم دے نمونس کم دے کولشے ما تا ٹیم نشتا. امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ دادا ہارون الرشید قاضی القضاتو دلے یو فیصلہ رالا نہ دو اگر مدعی تو ہوئی چھ گواہان پیش کا چھ گواہان پیش کا ستا گواہان ویسوری نہ یو دا ہارون الرشید مرے ہو اگر چھ کم دے نہ گواہی کولا او یو وزیر چھ کم دے نہ مدعیو امام ابو یوسف فتوی چھ دمرئی گواہی خون قبلی ختم شو بیا چھ کم دے وزیر گواہ کی دو یو گواہ ہو خود دویم گواہ وزیر چوی استا گواہی نسی کی ولی ویتا یو وقت بادشاہ تویدو چھ زستا بندے نہ کچرت دروغجنی نہ دروغجن گواہی نہ قبلی او کتی رشتی نے نہ تو غلانے نہ غلام گواہی بیا نہ قبلی. ہارون الرشید وی کچر ز گواہی ورکم نہ امام المسلمین با زما گواہی قبول کی. امام ابو یوسف پینا یہ ودی وہ تیرے تفاسق ہے تتارک الجماعت کے استان اور جماعت منزل قضا کی نہ ہارون الرشید بھی زد خلق و حقوق مشغول پکا امام سے بتوئی کہ زان نہ عدالت کی اور جو کہ جمعہ دو کا اور امام اور مؤذن مقرر کا آگ کا سے چکم دے ہارون الرشید کو رکھا مطلب دا ہے دا بنوائے شہر جم منگا کم دے نماز تو روزگاری من خدا خلق خدمت کے کم دین کو نہ قرآن کریم ذکر مانزہ مسئلہ رولا سیاسی لیڈرانی جنسی کی من کی دا اسلام غلواد اچتوالی وی نمازوں سے من کی رکھ ولی دا سیاست عبادت تے وی دوم دا قوم خدمت تے دا دا عبادت نہ کم نہ دے نہ قرآن کریم پر دی وجہ دا مانزہ مسئلہ ذکر دی. حافظوا علی الصلوات ساتن کوي د منځونو او خاص کر د مانځم ینځنی وی مراد چې موږ نمازی ګر دی بعض روایتونه کوي مراد چې موږ نماز پخین دی مطلب دا وصلات الوسطى دی ته وی تاکید من غیر لفظی هر یو موږ په نسبت سره بلتا دا ینځنی دی سمانا شو حافظوا علی الصلوات حافظوا علی الصلوات ساتنه کوي د منځونو ساتنه کوي د منځونو دا معنا ده والصلاه الوسطى دا معنا ده او امام سے چوي مراد ته موږ نمازی ګر دی حدیث کې راځي صلاه الوسطى صلاه العصر داغي نه مطلب ده غرمونز چې کوم ده دا موږ نمازی ګر دی هغه نه ځنی مونږ کلی تسهیل وګورا
یو ذکری مراد چې مونږ د مازیګر دی، بل کې وی مراد چې مونږ د ماسپخین دی، بل کې وی مراد چې مونږ د ماښام، مونږ د ماسوتن، بل کې وی مراد چې مونږ د سبا. کم یو دی؟ کم ته مراد کړي؟ مطلب دا هر یو موز دا نظر دی. وقوموا لله ادرګه الله تا قانتین فعاجزه وین خفتم ور قانتین فعاجزه یعنی چپ د چمانځ کې بیا د حرکت کې داسې چته وچته دا قانتین دي. دته قانتین وای دا رنګ الله وای هغه خلک کامیاب دي چې هغه په خپل منځونو کې عاجزي کوونکی یعنی په آرام باندې ناشتي. اور نه چې کله ته لاس اوچته مانځ کې ابجار پاسې جو چته دا څه دغه دا آرام دا ساکتین دي یا خاشعين دي. صحابه کرام وی نبی علیہ السلام یو پیر راغې او مونږه په تشهود کې لاس اوچت کړو دوام کوله مانځ کې. نبی علیہ السلام کو فرمایل ما دی اراکم رافعی ایدیکم کانها اذناب خیل شمس اسكنوا في الصلاه وداسدو خالد لکوغم دم لاس اوچت کړي آرام کوي مانځي. مطلب دا چې کوم ځای کې ثابت نه هغه ځای کې لاس مو پورته کوي. پاتې شو حدیث در رفع الیدین نو دا کې شوی دی د پاد جواز. یو پیر نبی علیہ السلام کړی ازکه چا وکړو نو صحیح د مونږ ماتيږي خو لیکن کار ور اونکو خلاف اولا کا او کتل چې لازم دي د قران د خلاف راځي چې کوم حدیث د قران مقابله کوي هغه د منځ هغه د قابل عمل دی. هغه باندې موږ جګړه نه کوي، موږ سره جګړه نه کوي. هغه کله دا وایي چې احناف خلاف سنت کار دي، موږ دا کله وایي چې شوافی خلاف سنت دي. خو دې ظالمانو سره زموږ واسطه ده چې دی وی رفع دین سنت دي اتر کې رفع دین نشته. په دغه باندې موږ زول لګو مو خدای نه وایي دا خو دی وی چې یو د کلاري چوتو خو چې سمره او دا خو نه باندې غشوږي راځي جلته زموږ حدیث خو نو الله وی وقوموا لله قانتين ودریږي الله ته عاجزه وین خفتم کيریږي تاسو فرجادان مسکوي پیاده مطلب دا نه چې روان به یې موږ وکوي نه ان قائمین بارجلکم چې پخپو ودار یا ځان درانه موږ یا پسوالای ارفا چې سولې رواني پیدا ننتم کړم امن یې یاد ویلا لکه څنګه چې خولي تاسو تاسو چې تاسو نه پويږئ. ولسم قانون مسله وصیت چې یو سړی مړي نو مستحب دی چې هغه دا وصیت وکړي چې کزما دا خزا تر یو کال پورې پاتې کیږي شرعي ما او دې سره احسان وکړي نو په خپل طبيعت دا غوځي نو خوښه او کنه نو دي نو وارثان به سره احسان کوي. قران کریم هغه مسله بیانوي والذین کسان یتوفون منکم چې مړي په تاسو کې اپریج بي بیانې وصیت دي کړه پاد بي بیانو د سامان تر کال پورې نری شيسته فإن خرجنا کچر دی او دی پخپل لرا نشته د سموج پتاسو چې یو کان نه پاتې کی پاغه سکی چې کوي دی پزانونو مطابق د قانون شرعي کچر هغه دی کا کوي نو تاسو باندې کوي ما چې ودا خو زموږ خطر دا بوله دی کا کوي تاسو دا مکوي چې دا زموږ شرف هغه خاوند مرشو تاسو سره سکان پاتې الله د زورا ور خاوند حکمت اتلسم قانون وللمطلقات د پاره طلاق شو خذو سامان دې مطابق د قانون شرعي دا مستحب دي چې کوم خدای مہر ورکړي شي هم مستحب دادا چې تاسو دې ټیم تیر شوی دې جوړه جامه غي ورکا دا مطلب حقا لایق دی علی المتقین فرزګاران سره کذالک دغرنګ یبین الله بیان الله تاسو ته حکم نخپل لعلکم تعقلون د دې لپاره چې تاسو پوه شئ. اتلس قوانین هغه بیان کړو. اوس بیا مضمون د جهاد شروع کړي او ترغیبات ورکی جهاد تا دا یو واقع بیانی چې و جهاد کوي د مرګ مې لري او دویم واقع بیانی چې و جهاد کې اطاعت د امیر ګور لازم دی. اطاعت د امیر دا وګوره کوي دا رنګ دا بنوي چې موږ دیو وکړه او کډیر یې پاسه میدان ته وځه او د الله د دین لپاره وجنګي. علم ترى آیاتان دې کتري آی کسانو ته چې وټو کورونه خپلنا او دې په ځلګونو حذر الموت ډېرې د مرګنا داوود حزقیل علیہ السلام په وخت کې باندې وایي چې د یوشع علیہ السلام په وخت کې
خو غور دال چې د حزقیل علیہ السلام په وخت کې یو قومو چې هغه ته دعوت د جهاد ورکو، هغه وی ښا ته اوس مونږ وجنې نه، هغه وتښتېدل. کله چې هغه صحرا ته لاړل نو چغه په واله شو امر شو، یو واسطه قریبا هغه مړو اتوره دی. پیغمبر پاگی تیرے دو رحم کرائے یا اللہ دی جاجن دی اللہ جاجن دی بعد وی دا پہ یو ملک تعاون راغلو او خلق داغین اتختیرو لار کتا اللہ مرگ راوست. مطلب دا چه کم ملک تعاونی دا اغزین با ازینا، ہاں اغا ملک تا بزیمنا ال تا بزیمنا خود کچر ال تا یی نو ازیمو اغزین تا بنزی ولی وی کچره للشتو او التا تالا مرگ راشی نو لخلق و عقیده با داج ورشی چه دا مرگ دنیتی پوجا نو دا تعاون پوجا راشی کده نو تر نمبر منو پا دی وجه پیغمبر منو کچه مزاق دے او چه کم ملک تعاونی داغی نبوزیم وجه دادا چه تیو بل ملتلل شی داغی جراسیم بخا مخا بتا پوری داغ تعاون نو اسے نا چلتا تعاون خور نشی یا کہ پاغذائی کے اتفاقی تعاون راشی نو خلق بستانہ نفرت تے چیرہ دا دو پا وجبان رازے یو زنانہ دا داغی باو مرد دا کورے مرد لی دا گوچی کی دوری گی پتی اجزام اغید بیت اللہ تواف کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ راغے ورطبی ود اللہ تابدارے خلق دا تکلیف مول کو مکو دا بیت اللہ تواف ستانہ خلق نفرت تی کرے چا حضرت عمر شہید شو جا چا آگے خود تو راش کرم اس کو خلیفہ نشتا اس توافو کا آگے بھی کہ داغا پا جن کے منر کرے حکم نے داغا منلو نو داغا دا مرد پسند داغا حکم من اور نکم تواف نو بیا خلق اصل کر دینا نفرت کی ذکر پیغمبروی تاس ازیر فقال لهم اللہ وی دیتا اللہ موتو مرشے بے جن نکلو اللہ خاون دلو مہربان ہے پا خلقو و جہاد دا اللہ مہربانی دا اللہ فضل دے فکم ملک کی جہاد نہیں اگر ملک تباہی داغی ملک تباہی کی کنی عرب تو گو رہے تباہ شکر ذکر جہاد مادہ بچ نشتا پاکستان ہم تباہ دے ذکر جہاد مادہ بچ نشتا کہ یو دا سنتین سر جہاد کرو طول ملکونت پروب کی خلق براتو چی دی دمر لوی دشمن لدی شکست پسو جائے دا کم یو خبر ہو لیکن چی کتر کی شکست کھولو نو دے چاپا نظر کی سم نرازی دا خو خدای پاک پر درا وستا چې دا روس مقابله جال لسکاله وکړه دا افغان جهاد چې کوم دی نو راغی په دې وجه پاکستان له غونډه ښکار شو کلی پاکستان خو ختم و چې کوم ملک جهاد نه کوي آخت نه لیکن زیاد د خلکو نه شکر نو باسي مطلب د دې واقع سو وقاتلو جهاد کوي په دین د الله کې او د مرګ مې یریږي وعلمو یقین ساته ان الله بشک الله سميع اور دن کے دار سو علیم فور پارسو نہ جہاد دین انفاق نہ کیجی نہ ترغیب ورکی انفاق فی سبیل اللہ تا من ذا الذی سبق بیا آکاس یقرض اللہ چور کی اللہ تا قرض خیستا فقرض کی یو دے جانب دا اعطاء جہد دا اعطاء چا اغد دائم دا طرف نرازی ایو دے جہد دا قرض چا اغد مدیون دا طرف نرازی دل تکی دا یقرضو معنی من اکڑا اعطاء سبق دے چور بکی اللہ تا قرض خیستا او قرض ولی ہوئی لکه څنګه چې قرضداري باندې ورکول د قرض لازم دقه چې الله وی واستا اجر باندې ختم ستا اجر ما الله نه ختم فیضاعفه زیادت الله دا قرض داغه پارا په دې کنده دی او کته ما نه لګم اجر بشم الله جزیلا ولی امالداری دا الله کا او دې الله ته واپس کیږي دوی مواقع و جهاد کې اطاعت د امیر هغه لازم دی جہاد کوا اور دا موائی کی منگ لگیو دا طالوت اگر لگ مرگری پجیر بانے اللہ غلب کری علم ترا آیاتان نبی کتلی الان مدعی غلالتا طول بنی اسرائیلنا رسول موسیٰ علیہ السلام نا دا واقعا دا عیسیٰ علیہ السلام نظر کا لمخ کشے ہوا اور دا دیکھ پیغمبر بازی ہوئی شمویل علیہ السلام اور سوکوی شمعون علیہ السلام خو اغا بودا شویو اور پدی جالوت ظالم مقرر شویو سکسان قتل کرو اور سی بیت المقدس ترو شرل ندی خپل پیغمبر ته وی چې ته خو بوډا شوی اذ قالوا فكما كتوي دي نبی اللهم پیغمبر خپلتا ابعث لنا ملکان مقرر کوم له یو مشر چې جنگي ګمنګا په دین د الله چې نو ملکان کوم یو عیب دي دا کوم عیب دار خبره ده چې هغه کړی دا
یلوی حضرت سعد بحاتم معاویہ تبی چا ایوہ الملک نوی حاتم معاویہ بوی چا کتا امیر المومنین ویلے نپدی کا بسا نقصان وی حضرت سعد بتوی چا داتا پا کم شرم بانی حکومت اغسطلے دا چا کماتا میلاوی دے ما بنو اغسطلے و دا خبری سریا ملک آخر کم زی کے ناشنا کم عیددار خبر دلتا کی اغیبی ابعث لنا ملکا ورست پیغمبر وی ان اللہ قد بغس علیکم طالوتا ملکا دا کم دے عیب خبر قالو پیغمبر حل عصیتم آیا طاقت دل شیطاسو کچر فرسی پتاسو بان جہاد چی جہاد بو نکلی چھے پریزے بے خوب بیان کرنا قالو ویدی وما لنا سشید مغلا چی جنگ بندکو پا دین دا اللہ کے اب تحقیق راوتی یمنگ کورننا او رضامننا ارکلا چی فرسی پا دیبان جہاد مخوارو دی اللہ قلیلا منہم مگر لک کسان پاتی شب دی کے واللہ علیم بالظالمین اللہ پودے پا ظالمانو پیغمبر وطوئی وقال لهم اویدی تا پیغمبر خپل ان اللہ بشکا اللہ قد بعثا پتاکسن مقرر کرد پتاسو طالوت ملکا طالوت مشر قالو ویدی انا یکونو سرنگ بئی له الملکو در پار بادشاہی پا منگ باندے او من زیاد لائقیو پا بادشاہ سرداغنا ودم یوتا ندور کریشو اغلا سقطم من المال فراخی المال دیر طالوت مشرین مندا ذکر چه طالوت دوین زی فسبت کراغل اصل کے یعقوب او عیسو دا دوار دا اسحاق علیہ السلام زامن عیسو مشرو یعقوب کشرو اسحاق علیہ السلام بوداشو عیسو بلگی دو یعقوب بے تنگو اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام اولی گخپل ماما کرا لبان ابن لوت کرا دا لوت علیہ السلام لوت اسحاق علیہ السلام وادو نخپل ماما کرے اولی گا جتا الکیا لبان اولگید اور دو خیندی یعقوب علیہ السلام تا نکاح ورکلی اور نکاح دا دو خیند آغا وقت کی جائز اور ہر یوی سرے یو وینزا ورکل راحیل او یامین لیا او راحیل دا دو خیندی نو دا لیانا سلوز رامن پیدا شو او دا راحیل نا دو رامن پیدا شو یوسف علیہ السلام اور بنیامین او یو وینزوا نو دو زامن دی یویو شو دو زامن دی بلیو نو دا طالوت چکم دے دی وین پا آغا ثبت شو پا آغا خاندان کیو چی دی کنی نبوت راگلو او نبکی حکومت راگلو پا دی وجہ قوم دا آغا مشریتا تیار من قادو پیغمبر علیہ السلام ان اللہ بشکا اللہ استفاہو ورکلے دے علیکم پتا سبان دے اللہ ورکلے دے ماخو نرکلے مطلب دا امیر با منتخبی چونشے ہوئی دانا چرا شکین ازامی با نا اہل حل والعقد چکم دی پویا خلق امیر با اغا چکم دینی جوڑی وزادہو زیاد کرے دے اغدرا بسطن طاقت فی العلم پا علم کے والجسم پا بدن کے امیر با عالم خالم او بل امیر با جفاکشی دانا چی پکا چی گرری وی دازن امیر دے نا اغا با جفاکشی منز با دا ارکانا مختی ہوئی نچے کم امیر منتخبی او کم امیر عالمی اور جفاکشی اور داغس و خلاف کی نحات عمر فرمائی دیو چکر یو امیر مقرر شی اور بل امیر مقرری گیا اگر دن امیر قتل ہے ذکر دے اختلاف دوری دا سے امیر خلاف کون اگر جا انتشار دوری سواد انتشار نبل اسم نہیں زمن امیر چون شوے دے شاہ عنایت اللہ بخاری مد ذلہ العالی اگی چون کرے انتخابات کم پاس راغلے ووٹنم شی عالم ام داغن وچت بل نشتا جفاکش امضبوط ام داغن بل نشتا نلدا سے امیر خلاف کول قتل دا دعوت ورکل جہاں اور ملک انتشار جوڑ واللہ خدای پاک یوتی ملکہو ورکی بات شیخ پلا من یشا اگر چارے چل ریوشی اللہ نے خاوند لے علم وقال لهم بنی اسرائیل خو دا معجزات طلبگارو اگی زکن آخر نشانہ دیسی سنق خودیو خیتا وقال لهم او یغیت پیغمبر ان آیت ملکی بشکن خان باد شہر آگو ایاتیکم التابوت کرا بولی تاہو کیو صندق فیہی چی وپاقی کی سکینت الارام من ربکم دا طرف در استاسنا او دا سکینہ بسی وبقیتون یعنی پاتشوی سوزن بید آغسنا چی پریخی اولاد موسیٰ علیہ السلام اولاد ہارون علیہ السلام پدغ صندق کی دا تورات نسخہ پرتوا سکینہ توراتو
الا بذکر الله تطمئن القلوب. و د خدای په کتاب باندې ورونه آرام مو. د تورات نسخه به برتاوه دانه چې پرې وی امسا وداو نه دا د تورات نسخه پکې او هغه چې کوم دی جالوت قبضه کړو نو ملائکه راواغستو خلق وته قتل چې هوا کې را روانو او د جالوت پور کې چې کوم دی نو کې هو تحمله الملائکه روا بلی اغیر الملائکه ان فی ذلک بشک بدی کی آیت لکم ہم خان خریستا سل پارا ان کنتم مؤمنین کتاسی یقین کو ان کی ہے د جالوت مشری عمر رشوا ټول به مونږ جهاد ته ځو مونږ جهاد ته ځو طالوت وې ما سره به هغه سيدي چې هغه وعده کوي د نه کړي هغه سره به چې غم سره بیان اتیا زره کسان تیار شو دی روانې دل شهید عليه السلام طالوت ته وې چې الله ما توهی کړی دا چې په دې به الله ازمیخ کړي ورستو نهر فلسطین هغه نهر اردن هغه روان دي او دی به سخت کیږي خو کداغې نه او اوس کې د چا چې ځان موړ کو نستا مرګ بني هو کله پستی خیر دی طالوت دا خبره ملګرو ته اوري ولما فصل طالوت ارکلا چروان سے طالوت سرد اخکرنا بالجنود جن بجنوده الف لام عوض مضاف الیہ قالوا طالوت ان الله بشک الله مبتلیکم ازمی تاسو بنهر پیو نهر سرا څنګه ازمی ومن شربا چاچ اس کی داغینا نبی دین ملګرو رمانا ومن لم يطعمه چاچ ځان موړ نه کپاږي طعام معنا موړواله چاچ ځان موړ نه کپاږي ناغه دې زما ملګری کله سکین خیر دی الا من طرفا مگر څوک چې دغه سیده په پلاس پر نه خیر دی نه چې کله دی را لاغه نه هرتا نه ټول تګیو فشربو ریس کې داغینا مگر لږ خلق پاتې شو پدې کې درې سو ځان استنه په اندازه د اصحاب د بدر د طالوت ملګری کامل مؤمنانو بدرین صحابه دام کامل مؤمنانو لچاچو بس کړی وي هغه باندې وخت درنې شوی په ځای پرې وته او چاچو بدنش کړي هغه روان شو ولما جاوزه ارکل چې تیشو دغه نه هرنا طالوت او کسان چې یقین کړو هغه سره وې دي نشته طاقت زمونږه جادو سره او لخر داغه سره خلق وتوي چا خو دې لوی طاقت ته ندیوی چې مونږ خدا مقابله نشو کولای او یا کسان یې زنون چې یقین مضبوطو په دغه دریو سمو جاده څه کسانو هغه چاو چې یقین ډیر مضبوطو ډېری پیری ټولې لک غنه بچیږي په ټولې دې په حکم د الله او الله دې ملګری صبرنا کو ارکلا چې دې مخامخ چې جادو سره او لخر داغه سره او داغه طاقت ولیدو نه چاغه دې توکتو نه جادو په تاسو له فواز ډېر پر تاسو خپل فوج نه خرابوم دغه دې کې دې الله ته متوجي شو قالو دې ربنا علم زمن افرغ راواچې په موږ باندې صبر او مضبوط کې قدمونه زمن امداد کې زمونږه په قوم کافر لیکن طالوت نه وسیله کړ چې به برکت طالوت پیغمبر نه وسیله کړي چې به برکت شي بلکې دغه سید الله نه سوال کړي والتوسل بذوات الفاضله دا مخکنو دین کوم نو فهزموهم شکست ورکاغی دا اذن د الله خطر ک داوود علیہ السلام جالوت لرا داوود ورکه دکو او دې دې سروري شمشید علیہ السلام ته الله حکم وکړو چې د دې الګ په وجه به طالوت ختميږي نو جالوت به ختميږي طالوت او داوود علیہ السلام پلاتا چې داوود کوم لراکا هغه نور نه فوج کې برتی دي نو دې سکی وې دا الله پکار ده بس ولې ورکو چې پلار ته ځان سره سو کانی واغستل چال تورغه مرتوغ نه کی کان کی خود له چرېخ کا او جالوت وښتو نه پندن بزایش او داغه فوج وسلو ورلوله حکومت اول کې د طالوتو داغه لږ بیا حکومت د داوود علیہ السلام او طالوت داوود علیہ السلام ته خپل لور چې کوم دی دا ور کړو وقتل داوود قتل ک داوود علیہ السلام جالوت لرا ورکړه الله غتا بادشاہي او پیغمبري حکمت پیغمبري وی خو دغه داغه نه چې راول الله حکمت د جهاد به کنه دې تفکر د الله خلق لرا بعد به بازو خراب شي او وزمکا کله یو ظالم مقابله کې بل حق پرس الله نه پیدا کوله وکه جهاد نه ملک خراب شي د ظلم نو مزدک شي لیکن الله خاوند دوی مهربانه دې په خلقو صداقت د پیغمبر تلک آیات الله دا آیاتنا الله دی نتلوها چې بیانوي مونږ ته پرشتنی و انک دشکتو لمن المرسلین خامخادر علی گلی شونه دعا خاصة جله مستغفرا جماعة دافع خير ذكر ماشي مستغفرا
ما خو ځان مې یو نه پټ کړی نه ټیکلا ما سره کې سټي تاری بنه ماشین را سره خپل در مال غوډ وکي سټي را کوا به شپې اورم او دې په اړه کوم مو تار پر اورم او د سیل هوا پاله کوم لیکل به چا ها نو خاصم دم را دما ٹھیک ده لکشر کې سړي را سره سیوا ها دلارم چې وای صبر کوي کنه نن په پته نه کړه راغلی صحیح کېس کینه هغه چې هغه کړو څه نو